بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته په لرن انګلیشن ان پښتو چینل کې په هیراله اوستلېم شویم ملګرو دا د ائډز چې کوم کیبل ریمنګ څرو کړې و دا د خغې دریم پارت دی ملګرو تاسو خلاص ترپايه پورې وګورئ نو بیا د کلاس په هیره کې زتا سره څه مهمه خبري هم شریکوم راځي چې خپل نن نه کلاس شروع کوو بل انټ کیمن سره ساده بلانډر بلانډر څخه توی ا very big mistake یعنی یو غټ غلطی کلټ انسان ډیر غلط کارو کې غټ غلطی وکي کنه غېتوي بلانډر سپیل سپیل څه ته وی فار لیکوډ یعنی خغه سیز مطلب چې دا مونږ سره او توی ګیلکوب شو شاد شو پې شو دې ته مونږ سير شو سپیل سکپټیکل سکپټیکل څه ته وی دا مونږ خا کست ویل شو کم کست چې مطلب شک ډیر کې او تاسو شک او پورتو کې پیژنه نه کوي د تاسو ډاټفول هم ویل شو یعنی کو یو کس ته ته ویل کړه دا کار د شوې دي او تو ورته چې نظم ما شک دی راده بد سي نه شوې نو د تاسو سکپټیکل او ډاټفول هم ته ویل شو مینټین مینټین څه ته وی فریزر فریزر او مینټین دا دی ته وی چې کله یو سیست برقراره وساتي یعنی کو ته مطلب په ارزله په کلاس کې پښټ پوزیشن علی او ار کال يلي نو د تاسو ویل شو مینټین elite elite ساتوي یعنی دا ډیر تکړه خلکو تهوي most talented یعنی ډیر قابل خل ډیر تکړه خلکو ته ویل شي elite مونږ یو لکه دا ډیر elite class خلل ډیر تکړه خلل necessary necessary ساتوي essential یعنی ضروری مونږ لکه دا شی ډیر ضروری دي essential او necessary دواړه ورته ویل شو innocent innocent ساتوي داوي guiltless guiltless or blameless yani innocent da khaga kas che da gunaawun na da ghalat karun na paaki innocent guiltless blameless divide divides towi ta taqsimawalu towi ta ya juda kulu towi separate ya split homar da manga pe english ki welsho mal garo da dera muhim haw ke blari da da tas khama khaz da kai obe obe se towi da mind heat comply yani ta chikala de wakas تابدار یعنی خغه تاسو وي ته خغه منی ډاریک کرینکی کرینکی ستوي کراس اری اریټیبل یعنی مطلب دا مونږ ستوي له شو د دې میننګ تاسو ماته تا په کمنټ سیکشن کې ولیکئ ځکه چې په لاسټ کلاس کې تا تا ما تاسو نه تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې ریسپانس نه ډیراغله کولیژن کولیژن ستوي داوي کلاید یعنی کولیژن دا مونږ خغیتوي کړه چې دوه سیزونه خپلマンス کې لګیرا لګي بریف brief څه ته وېدامګوي شارټ کنسایز کنسایز شارټ بریف د څه ته وېدامګډیر مختصر ته یانې ډیر ورکوټیتا اډینټیکل اډینټیکل څه ته وېدوي الایک ډوپلیکیټ مونږ یل کده دوورو نه هویاورنګ دي که نه نو دې ته موږ څه وېل شو اډینټیکل مرته وېل شو الایک مرته وېل شو اریتم ډوپلیکیټ هم وېل شو آی اوپنر आई ओपनर څه مطلب ده تدیم مطلب دار شو رياليټي یعنی کو ته چا یو خبره کړی چې دا کار دسی شوي او دسی شویلګا نه او تورټبې آی اوپنر مطلب تورټبې رياليټي وښې چې نه نه دا کار دسی دسی شویل دا تاجې سوېلی ګنه دا ټیک ندي یعنی چې ته د یو سیس حقیقت خلق ته وښې د تیم آی اوپنر هم ویل شو او شو رياليټي هم مرته ویل شو انارمس انارمس ستوي نامګوي ډیر غړته دیتمن په انګلیش کې هیوج کوم ویل شو تاسو نه څوک د پوسو کې انار مسته وي نو تاسو ورته ویل شي او هیوج بیگ یعنی پښتو کې ورتمنګ ډیر غاټوي بلته کې موږ سره د ډیسپیوټ ډیسپیوټ سره د ویل موږ وی ډیبیټ یا اپوزټا یعنی کله چې ته یو کس هله خبره کوي یا مطلب د خغه چې کم اپوزيشن یعنی ته چې ته لا کوم خبره کوي سزه ایګری نه یم resilient resilient ستوي دا موږ ستوي تور ريزिस्ट یعنی مطلب چې کله ته د یو سیز په بار کې اوريزिस्टن شو کې ته چاله کدا سیز مطلب ځمانه لګي نایس نایس ستوي دا وی پلیزنت پلیزنت ستوي مطلب پلیزنت پلیزنت موږ دا خغه سیز موږ لکه دا سیز ډیر خده ډیر مزه کوي های های ستوي دا وی ایلیویټډ لاپټی یعنی موږ لکه دا کاس ډیر های دي انه موږ دا ډېر غټ دی خاص ته وی غټ ته ایلیویټډ مرټویل شو دي دا موږ لپټي هم ویلې شو ګیټ ګیټ ستوي ګیټ چې کله تر یوčas نه یوسیس واهلې نه رسیو کی ګیټ او رسیو مینینګ یاو دی ان آی ان آی ستوي دا وی تو ډیسترب سام وان یعنی ان آی موږ د دې ته ویلې شو کله چې ته یوčas ډیسترب کی use use ستوي من یو شيز استعمالولو ته وي نو دې ته مونږ په انګلیش کې یوټلای سم ویلې شو یعنی تاسو کڅرټ ایلز نو هوم ورک کوي نو بیا خوم تاسو دو کیبلری خماخه تر پای پورې غوري راک راک ستوي راک ستوي دا مونږ غټ کانی ته وي یعنی دې ته مونږ په انګلیش کې سٹون هوم ویلې شو کنتمپریری کنتمپریری ستوي دا وی ماډرن ته مونږ یو لکه اساس ډیر جدید ډیر نوي دی منګوی کینل کړه ډېر ماډرن خللې مونږ خو دا په پښتو کې وای کینندې ته په انګلیش کې کنتمپریری هم تاسو ویلې شی اگزیکټلی اگزیکټلی ستوي لوي پریسایزلی یعنی مونږ یل کړه سیز دغه رنګ دی یعنی بالکل تاسو مونږ دا کوم خبرو کړ اگزیکټلی هم دغه رنګ هم دا خبره ته ټیک وکړه یعنی پریسایزلی بالکل ټیک لیتل لیتل ستوي ډیډلی یعنی مطلب یو خطرناک یو خطرناک سیستم لیتل ویلې شو detain detain, detain se tawi da wi punishment ta. yani kala che ta kasla saza war ki us misal khabara ta so kala finance uh, class kistai kana ta so exam war kawai wa, pa, aw pata ga je ki ta so performance kharabi aw ta so detain ki yani ta so paper repeat kawai ta su wi chal ka ta so bar nine exam nawar ki ta so school na rukagi ni deta detain khum le shudi ta punishment khum welashi cunning cunning se tawi da wi kala warda yani cunning manga chalaak ka sta welashi کم کا شیډر زیاتو خياري کنه هغه تمنګ په انګليش کې سمپل څه ویل شو کاننګ یا کليور هم ورته په انګليش کې ویل شو هاف هاف څه ته وی ټو جمپ ا بت یعنی هاف مونږ دي ته وی چې کليو انسان یو جمپ وخي مطلب سمپل ها بریک بریک څه ته ویل شي دي تمنګ فریک شرم مېل شو دي تمنګ برستوم مېل شو کله چې یو سيز ما چی ووس مثال خبره تاسو سره وسو د انسان چې کوم لاس ته خبره نه ما چې دا بریک عمل شي پرې شرم مرتبه ولشي او کوم چې تاسو سره یو پوقانه او غیره بیلون درسې خغم ووچوي اغه تم تاسو برست ویل شي ان کنسیډر ان کنسیډرټ ان کنسیډرټ څه تبې دا وی تھاټلس یعنی خاص چې بالکل سوچ وغيره نه کوي نو دی ته ان کنسیډرټوم ویل شي او دی ته تاتل سه مه لشی یعنی هغه کس چې هغه بالکل اس قسمه سوچ نه پړ ډړی داسې ته وي اور پیشن یعنی فړی ډړی دامن د دیرپاره سمالو لشو هغه کس چې څوک زور پیشن کړي یعنی واسی لمنغنا کو تاسو ګوري تاسو مطلب سلوي ښهاله یا ایون مشل کاله مخکې تاسو لا هر شي کنه په خو ځمانه کې بخاله کو څنګه کپڑے و غیره چول نو دې ته تاسو سویل شي فړې ډډي ورته ویل شي نه دا چې کوم اولډ فیشن نو د خلکو تاسو ښه غیره پرده ورل استعمالول شي برسک برسک څه ته ویدی کې بتاڅه دا آرلک سایلنت وای کو چرته تاسو بریټیش انګلیش ونه تاسو بده ته وی برسک برسک یعنی ګان میډ یعنی خغه کس مطلب چلیونه شو مونږ یلګه دا کس لیونه شوې وای کنا مونږ په پښتو کې نه دی ته په تصویر شي برسک برسک او ګان میډ هم مرتويل شي wenquish wenquish sutawi dawi kanker yani haghasis che yow kas pata ki was misal khabara ta so pa palestin che kamare was misal khabara khodiamaka ko israeli da ki amla pe wo ki khagon 2 dollars wali ne de ta wenquish melesh kankar humta velesh inferior inferior sutawi de tamanga lesser hoyaleshu ya substandard yani haghasis che matlab da khaghi saweli unai yani so korla dumra قیمت دسک. دسک بی بی کی کی و غیره نو ور کې دي ته ویل شي انفیرियर منې دا ډېر انفیرियर کاسته یعنی د دې څخه هیڅ عزت نشته لري په کلي کې له سره مرته ویل شي سبستانډر هم مرته ویل شي ډاسک ډاسک څه ته ویداوي سنست یعنی کالشن مر او د خګيږي کنه مطلب پناکیږي نو دې ته تاسو ډاسک هم مېل شو دې ته تاسو سنست هم مېل ویل شي باټم باټم څه ته ویل شي بیس یا فاونډیشن یعنی باټم بالکل سٹارٹ ویل شي یعنی لاندې نه هیڅ کومه کنا نو د دې ته تاسو باټم ملي شي د تاسو بیسم ملي شي د تاسو فاونډیشن هم ویل شي پروواید پروواید سته وی دا وی سپلای ته یعنی کله چې موږ یو سیسټ چاته پروواید کوو یعنی فرنیش کوي کله ته یو کسوي چاله کما ته د سیسټ په کار د تیول ورولې نو دې ته تاسو ویل شي سپلای مرته ویل شي پروواید مرته ویل شي او د دې ته تاسو په انګلیش کې بل ټکی هم ویل شي فرنیش lethargic lethargic ستوي وی دامن ویک دی وی. یعنی یو سس ډیر کمزورې کنا هغه ته لهتارچ کم ملي شو او هغه ته ویک هم ملي شو blossom blossom ستوي ټګرو یعنی هغه مطلب چې وسکل انسان چې کم غټي کې دی تاسو blossom هم ویل شي او ټګرو هم ورته ویل شي victory victory ستوي داوی triumph تریمپ متوبل شي وینم ورتوبل شي او سکسس هم متوبل شي یعنی دا مقصد وي کله چوکاس اوس مثال خبر دو ملکو میچ د پاکستان او انډیا میچ د پاکستان یو ګټي دي ته تاسو وکټريم ملي شي تریمپ هم متوبل شي وینم ورتوبل شي سکسس هم ورتوبل شي نون نون ستوي دا وي مړه یعنی ا چکه لته اوس دار غرمه نه با چ کمی کنه مطلب یا ایون غرمینه باد یا مسبخین ته تاسو مطلب نون ویل شي میډیم مت ویل شي میډي یعنی ها بل منسراسره کارب کارب ستوي تو کنټرول یعنی کله چې یو کس یا یو سیسټم کنټرول کوي ته ویل شي کارب تو کنټرول هم ورته ویل شي یعنی تاسو په کور کې واړم شوماندي خغه تاسو کنټرول کول شي هوی ته تاسو کارب مېل شي تو کنټرول هم ورته ویل شي سي سي سم مطلب دي لوک یعنی کله چې ته یو کاست وګورې او سيته وګورې نو خږي ته ویل شي سي لوک هم ورته په انګلیش کې ویل شي کنسیډرټ کنسیډرټ څه ته ویتارټ بول یعنی تاسو ته ان کنسیډرټ کړه او مخکې خغه تاټلی سو دا تاټ فوللی یعنی دا مونږه کاست په رسمي مالو چې کم کاست ډېر سورت سمستر یو کار کوي کورس کورس څه ته ویل شي دا مونږ وي بامپی بامپی یا راف مرته ویل شو یعنی ډېر لپاره تاسو ډری ټکی استعمالو لشي پورتو کې من دی ته وی مونږ یلګه د اساس ډېر زیګ دی یعنی تاسو ویل شي کنه هغه سیس چې مطلب ماین نه نو هغه ته تاسو بم بم پېم ویل شي را پمت ویل شي کور سمته ویل شي انسر انسر څه ته وی انسر وی جواب ته یعنی ریسپانس ته یعنی تاسو نو اس ما دته پوسټ کړی تاسو مال کم د جواب راکې دي ته انسر مېل شي او دته ریسپانس هم مېل شي سټپ سټپس ته وی سټپ وی فریم فارم ستوي داوي مطلب خار یعنی خغس چې کم سیس ډیر سختی غیتم سټیپ فرم او خار هم ملي ملګرو دا زمونږه نن نه کلاس چې په دې کلاس کې ما تاسو سره د فارا د ائډ سو کیبلري رولېو نو ملګرو زه امید کوم چې د تا دې کلاس نه به تاسو ډېره پیدا شوي ما تاسو ته مخ کې هم ملي کو چرته تاسو ائډ ستا تیاری نه کوئ نه بیا هم تاسو د کلاسونه ګوره زکه دې سره بشکي کې دې سره بستا سره انګلیش مضبوطيږي سمره چې تاسو ور او کیبلري زیاتې نتاسه به عمره انګلیش هم خوایل شي خبیل کل شي نو کوشش کوئ چې تاسو کلاس سره پایا پوري ګوري او زه چېرته کم خبره کوم نو په هغه معنی لکه شانتہ عمل کوم کوی ملګرو تاسو تمامه کې مې کو چرته تاسو ضرورت نه ماته په کمنټ سیکشن کې سیمپل کمنټ کوئ زه به تاسو په هغه ټاپک معنی ویډیو جوړوم زه به تاسو ته ډایرکټ ریسپانس در کوم نو ان شاء الله تاسو به اس قسمه انګلیسي کې هیڅ کومه مسأله نه راځي یا کوم چرته تاسو ته د سورس ضرورتي بیا خو ما تاسو تاسو ما ته تا کمنټ کولئ شه ان شاء الله د تاسو خپل چینل دی په دې به تاسو انګلیسي زده کوئ ملګرو نن نه کلاس زمنګ تر فایده ورسېدو ان شاء الله تاسورب په یو بل نوې کلاس کې کی ملاقات کیږي تر هغه وخت پورې مال اجازه تر کې ما په خپل دواګانو کې یاد ساتي او د خپل ځان خوم ډېر ډېر خیال ساتي الله پهمان